هغه په زور غلی د ټوپک په زور یو خاورې قبضه کړې ده. محسن داوړ دی ولسمشر غنی ملاتړ کړوای تر سوچ طالبان واکې وی سیما نشي امن کیدی. دا چې نوري څه ویلي او جنرال مبین خبرګون کې څه ویلي جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. داوړ وای تر سوچ طالبان واکې وی سیما کې امن نشي راتلی. د ملي جمهوری غورزنګ مشر محسن داوړ وای هڅې روانې دي چې د افغانستان او پښتونخوا زیاتې سیمې یو ځل بیا د امریکا او چین ترمنځ د سړې جګړې په میدان بدل شي. دغه په خبره دوی هڅه کوي چې د ولسی ځواک پر مټ پښتونخوا کې د یوې نوې جګړې د پیل مخه ونیسي. ښاغلي داوړ له امریکا غږ سره په یو ځانګړې مرکه کې زیاته کړې چې افغانستان د یو پلان په نتیجه کې طالبانو ته وسپارل شو او تر هغې چې دغه ډله پر افغانستان حاکمه وي سیمه به ورسره ناامنه وي. د هغه په وینا د افغان طالبانو ټي ټي پي ترمنځ هیڅ راز توپیر نشته او سرچینه یې یوه ده. نوموړي وویل اشرف غني غوښته چې د خبرو له لارې یو حل لارې ته ورسیږي خو امریکایانو طالبان په زوره په کابل واکمن کړل. نوموړي ویلي طالبان د افغانستان تاریخ ته نګوري او ډیر په مغرورانه انداز خلک ځپي خو باید یاد ولري چې افغانستان کې هیڅ کله د یوې ډلې حکومت بقا نه ده کړې او طالبان باید د نورو افغانانو سره خبرو ته کښېني. خو طالب فعال جنرال مبین چې د طالبانو لخوا څو ځلې نیول شوی اوس د نیول کېدو له ویرې آن پر ایران او پاکستان پسې یوه خبره هم نه کوي. محسن داوړ ته د اجرا خطاب کړی ویلي دي چې دوی حق نه لري د افغانستان داخلي مسایلو کې لاسوهنه وکړي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.